آغا کوفہ دا علم مرکزو لیکن چچائے قدر ونکو نن پا کوفہ کی نہ مدرسہ شتا نہ عالم شتا نہ عابد شتا نہ طالب العلم شتا نن پا بخارا کی نشتا ہاں زما خلق راشی علماء پس غپیگی دا مشہوریت لوی دال چه خلقو گرزول لے شیر وایا عالم سپکا پا عالم بس وغاتا لوی کمال گرزیدل لے اور عالم چیزان مشہورائی اغم وی علماء ٹک ندی علماء بدزالے کی خلق اور زیو خبرکم بازی خلق من تراشی وی مولی صاحب وی کنا مولی صاحب تا عالم ہے لیکن دلتا تنبی گزم افسوس یو طرف کرے تا عالم ہے چیزا عالم شم تا عالم مانرا کوئی دن کے بیاوئی نپیگی یہ عقل ہے اس تمہارا جہاد دے اللہ پا قرآن کی فیصلہ کردا یو فرقہ دی جی جہاد بھی کئی یو فرقہ دی دین زدکی لیتفقہوا فی الدین ولینذروا قومہم چی آغا قوم وی رئی ہاں خلق کوئی نا جہاد بم ملا کئی تبلیغ بم ملا کئی اخلاق بم ملا کی دا گناہ بم ملا زان بچ کئی قرآن بم ملا خی حدیث بم ملا خی دے با عصی نیغ نیغ کیگی دے با عصی جنت غوالی اب یا وائی ملا با پاول سر جہنم تزی ملا با پاول سر جہنم تزی چی ملا جہنمی شو ملا جہنم تزی تبلیغ بیا ملا ولی کئی حدیث ملا ولی خی قرآن ملا ولی خی جہاد ملا ولی خی اللہ وی ملا با دین زدکی دا جہاد تلقین باور کئی جہاد بتک کے اور دعوے نا جہاد بم ملا کے عرصہ بم ملا کے او کدا علماء قدر موکو کامیاب بشئی کامران بشئی اللہ بجنت در کی کپا علماء پسیم غپل وکلو غپ والا ہمیشہ رپارا ناکام دی دا پاکستان چی دا علم تبلیغ اخلاقو دا قرآن حدیث پنم زمانہ کی مرکز دے دا با اللہ دا علم ندا سے خالی کی لکا سنگے چکوپو بخارا خالی کلا دا با بغداد پشانتی اللہ دا علم نہ خالی کی اللہ سے ڈرو اللہ سے ڈرو ویرے گئے دا اللہ ولی دی علماء پسی غپیے گئے یہ تاست سویل چر تعلیم لچا 60,000 روپے تنہا ورک بی تنہا پلس دے ایم اسلامیات والا استاد ایم اسلامیات ماتا ہوئی جب اسکول کی نہم کی اسلامیات پڑھاوام مولانا ہر مولا بستا سو غلام شی زویم باچا خیل مولانا دے چا غلام ندے ما دو شاگردان دی یو ماتوی ابو زنون صبدری دویم راتوی نا عباد الرحمن باچا خیلی مائی ٹھیک دا ماتا ایو تمیل تولی صبدروی آری صاحب زمان بمخ کی دی وابیز غلاول لے ابل تمیل تولی باچا خیلی مولانا صاحب تا قوم پا بارا کی ماتا پوسو کو واغی جگر فبای باندی آخلی بچا سرٹیٹی نہ برداشت کی استاذ میں باچا خیل نم خواخ دی بائی چرے چا کم خواخ یادی باچا خیل ملا دے چا غلام کی دے نشی انہیں اسلامیات والا استاذو دی خوراغ ماتا ہوئی تاسولی روپے آلے پہ امامت من تو امامت بانے پیسے نالو من تو امامت بانے پیسے نالو ماتا ہوئی چی تنہا چی تاسو آلے میں خواہتا نہنگ اسلامیات پڑھاوے لاؤ ما یہاں مولا بتا تغلیشی ایسے مادہ دینی کتابوں نے سر مطالعہ ماستارش کل کتابوں نے مکتلی میں تچے میں اسلامیات نامی اسلامیات پڑھاوے پر ابتدا کے سورة الانفال دے پڑھاوے کنی وے میں تبدی باندے ولی تنہا لی ویزا خود دے تنہا نالم میں تچیشی تنہا لی ویزا خود ٹیم تنہا علم میں تا مولا وزگار کاری وی نجی میں مولا وزگار ندے
قسم بالله مولا وزگار نه دی. مولا الله واحد لا شریک گنی. الله د تمام دنیا خالق رازق مالک الله گنی. دا بچی ته چې په 200 روپۍ باندې لګیا دی اجزاد دا د دین نه دی لګیا چې ستانه 200 روپۍ والی مې ترا پیسې د سالي زه خو په قرآن په سورۃ الانفال نالم زه خو یو میاشت ټیم ورکوم مې د سال نه والا 24 غنټه مولا صاحب ستا په مسجد کې هغه ته وخت 10 روپۍ د ورځې علی کفر دی حرام دی بدعتي دی جهنمی دی حرام اور دی او کته تمام ورځ 2 غنټه د کلاس والی او په هغه باندې 1.5 लाख روپۍ تنها علی حلال دی. افسوس پکار دی تاسو لا تعجب پتاسو پکار دی ولی مولای سے بیلچه نشی والی بلاک نشی اوچتا والی مسافری نشی راش زری پا مدرسه کی مسافر کوما ستانا بر سعودی مسافری وی رشی. اے خلقو علماء دی علماء اوچتی کئی قدری وکی 2 روپئی مقدر وی عزت وکی محبت وکی. دی مولا ستارا بے علی جی پیزک سیو پی روکو تو داس بے یاد کرے لکا سنگی چی علی پلامنی محمد اتصالون سپارہ یاد کری.